السلام علیکم وعلیکم السلام زه ته مننه خپل تعارف را ته فلند چاندو کینډا ربا زمانوم صدیق الرحمن دی او مونږ بیسیکلی د پېښور سره تعلق ساتو او بس دا ریسټورنت مونږ سره 2018 نه دی الحمدلله خپل کاروبار پکې کو روان دی خمزیدارا خلق د ډېر لیر لیر دینو نه راځي مونږ کتل د وزیرستان نه د بونو نه خلق راځي چنکی پسې راځي دا چنکی تاسو څنګه د ریسټورنت ته ایډیا راوړا کوم راته ویلو دا څه کیسه ده یاره دا مخکې افغانانو سره وو افغانانو به چلولو او دینه پس چې دی نو 2018 کې چې دی دا مونږ نیولو او 2018 نه مونږ چلو نو بس ټول د افغانستان فوډز دی پکې قابلی پلاو دی پکې او سختی کچې ده دا افغانی ده او چاینګي چې ده دا مونږ سره افغانی ده ټول بس رور د افغانی خوراکونه دی ورکو خلکو لا بس خلک خوخی او او خډیر ماشاءالله زمون خو چینکی ماشاءالله 3 350 400 دانه روزانه وزي د سه قابلی پلاو موزي یو من وریجو پوره ماشاءالله سختی کا قابلی وزي خمزیدار خ ټیټ روان ده دل چې تاسو کوم استادان ساتری دي نو خلک تاسو نه خوشاله لري د خوراکونو نه د کم کم دی دی او سونه سونه تجربه لري یاره دا مونږ سره د باجوړ استادان دي او د نه مخ کې چې دی دا هوټل مخ کې افغانانو سره نو افغانانو بچلولو مونږ سره اوس چې دی هغه سره چې کم زمونږ شاګردان پاتې شوی دي اما غ افغانانو هغه سره شاګردان او ساغه شاګردان چې دی مونږ سره ټول استادان شوی دي د باجوړ دی بیسیکلی مونږ سره ټیبل مین چې دی دا زمونږ باجوړ دی او د چاینکی استاد چې دی دا زمونږ د باجوړ دی او د کباب چې کم دی زما خپل کشر رور دی هغه وطناسته دی هغه د سختی کچې دا جوړی او قابلی پلاو چې دی دام مونږ سره د افغانانو سره شاګرد پاتې شوی دی مونږ سره دی اوس استاد دی ماشاءالله خمزیدار ډیر وخت نه مونږ سره دی تقریبا 7-8 سال مونږ سره وشو چې لګیا دی قابلی پلاو په خی خدام راته ویل مونږ غټ غټ ریسټورنت ته ځو الته چې نه کې نشته رتا سره الته کې موجود دی تاسو له خلک هم راضي خدام راته ویل مونږ هو کتل د وزیرستان هم راضي د بنو هم راضي تاسو له نور د کم کم دینو نه خلک راضي د چې نه کې بس یرا دلته خو راضي انګریزان هم راضي چاینیز ډیر زیات راضي او دلته لند چې دی دغه مارکیټ دی د سٹون مارکیټ دی د مشهور کانی دی خرچي کې نمک منډي کې نو دل راضي دا چاینیز انګریزان یورپین دا ټول راضي مونږ له ټول خوراکونه کوي ماشاءالله مونږ سره یره ته مننه کوم خوشاله شي قدرمن شي اخیری پختنه دا لرم کو یو کس وای چې په کور کې ناس ما مال جن کی کور تر ولنه ډیلیوري تاسو رښتا دی کو نو چاله نه بالکل بالکل ولې نه مونږ ډیلیوري کو تقریبا 3 350 4 کیلومتر پورې مونږ هر سړی له فری ډیلیوري کو الحمدلله دا زمون خپل دغه دی ولا کو ان شاء الله نور کم کم زینو پورتا سو کول شی په پیسو باندې کی یو سړی لري ناس ته غوښ مال راوړ یاره په پیسو چې سوګ دغه کوي بس رشکی والا او ته دغه کو چې دی رشکی والا لمر کو بدل به کری ال تور کې به حیات آباد نم د چې کسان راځي اډر را کی 10 چنه کی 15 چنه کی وېرا ل پک بس مونږ رشکی لور کو غلې 20 والا ور کی ود اخیره خبر کوم فل کتون کو ته سم میسج ته پیغام لري یاره بس حلال کاروبار ډیر بهترین سیس دی او باقی کده خوراک دغه یو کده هر سی خو حلال کاروبار کو الحمدلله هر سړی ته دا میسج دی چې بس خپل بزنس کول پکار دی او حلال روزګار کول پکار دی نه نه مهرباني